د لاس دی ورنه یو فلم پیلیکی فلم خو هاي هم سیبلیکی چې کله چاپ شي نو پخپله به ورولی فلم چاپ کیږي خو نه جوړیږي د خیام تجربه نشته کنه د فلم لیکلو خو بس مرسته کوي داغه ای فلم خو په دې کور کې جوړیږي دا می واورا دا چرته خپل فلم دلته نه چلی ګلاس کم دی تاسو څه کوې ما ته به مواز کړیو کنه مړې ما سوچ چکو چې ته کباب جوړای نو خامخا په منډه راځئ سونیا جی تږې شوې ده زه بولو اوبه یوسم بس ژر ته کباب راولېږه دا نن وردکه مړه ښه راوختو دې خو کله برچخانې ته نه دی راغلی ټوله ورځ راله منډې تړلې راکې او دا ملاراله ماته کې او سونیا جی تږې شوې ده څنګه په منډه منډه راله وبوله ښه بس اوس لږه چپ شه ته چرته کارم کا لگ ہر وقت خبر ہی گئی سلٹا ویسو آو آغا یو تور کوٹ زما آغا لٹو ما چرته تلیسو آو یو ضرور زیت روانی ما او دادی بالکل دادی دا مل اٹاو تا څنګه پتاو لګی دا زستا سو خزیم ما ته پته لګی چې ستا سو سوخ سپکار دی شکریا شکریا ممتاز بیا بیا شکریا ولې وای مړ اسون یار اغلې و پرون کنا ډېر صفتونه یې کاو ستا د کریمن څنګه صفت عمده چې تاسو دواړو والله زړه ډېر خوشحاله کړی دی ستا هغه کباب د هغې ډېر زیات خوښ شوي دي زما سلام پرې وایه او شکریام د کومې خبرې د زړه د خوشحالولو ممتاز ممتاز جی جی درته مې د چا ویلو که نه او هیر شوي ورانا بس دا دی روړم دله څه چل دی ډېر رومانس روان دی بکواس مه کوه رنگ را رنگ را رنگ را رنگ را رنگ را تما سره دی چرته راول تیار شه بیا بدر ته وایم اوس راځم اخور چې ما خامشي زړګي زمان رشي خیالونو کې دې ګورم دې پروا زړګي می پتا بیلو زړه شي Oh,
سستا ډیره شکریہ چې دوی دی راوستل ګنې دوی خو هیڅ کلم نه راتلل تاسو چې زما په بابا کومه خبره منی ما ته وایه زما هره خبره منی میډم شارټ رډی دی بس تاسو انتظار دی خزه ټیک تا درځم جی میډم جی السلام علیکم السلام علیکم جی وائے واورے اغسر ملاویگو قاسم رور خلق مصروف تے ماتا ہوئے حکموں کے نجی زمونگم دا اغسر اکار دے قاسم رورا قاسم رورا گوانٹیانی رالی تاسو دلتا لپٹے رنگ کو رنگ بھی کے او دا خو زما کار دے کنا قاسم رور والی پریشانے کوئے ما اونی سے پل کر سر کار نشی لرلے جی باجی کا تاسو نرنگ کوئے نمونگ با بل دکان تلاشو رازی چیزو سبر رکے سبر رکے رمضان جامی دی وخلا او تاسو ور ترنگ ہوئے کم رنگم فوختے اغا بولے ور کی دایو چی دا کنا دیلا تپخپلا پنک رنگ ورگا او دا چی دکنا دیلا دخپل شرٹ پشاند رنگ ورگئی او دیلا بو ٹائی ان ڈائی رنگ ورگئی گنا او بشی او بشی خسی با اوشی کنا جی جی صحیح طریقے سر بوشی جی جی بلکل با اوشی مونگا دل تسی پکاوڑی خونا خرسو پو دے جو کرانو خی بلکلو نا گئی چاہتا چی دا انٹیو دا جنے فرق ندے معلوم پخپلا ای رنگ کئی نازک کپڑا دا خراب وشی خپلا بے رنگ کم بے فکر شی تاسو پخپلا بے رنگ بیا کل راشو دا خوستا سو دکان دے جی کلم رازے ٹھیک دا کنا دا سکے یار دا خلاڑی یوا یو خبر او کته نور دا ما سره مینه کولی شي هغه چا څه خو ویلی دي چې خزم دا سوچ کوي چې آیا دا غ ما سره مینه شته او سړی هم دغه سوچ کې پاتې شي چې یو خزم ما سره هم مینه کولی شي زه د یوې عامې ښځې خبره نه کوم سونیا جہان خبر اکوم محبوب دا چام عام نوی خیام سیب کاغا یو خیرماری او که خان خیلا تچ پچا مین شوی ہم پتا مین شوی دا پا ما یکینو کا کاش چی دا سی بی ام دا سی دا پا مخ دی خندار آغا تا ور تیو کالو کو مشاعری دا پارا او آغا پا مندر آغا بس یو قدم مخ کش خیام سی بونگ در سریو آو خو تنویر ما خو تا کال نو کلی دی کی سخبر دا چی تا کال کڑی نده کڑی نا واقعی ما ور تا کال نو کلی ما خدا گرن لچی تا او کتا مور تا کال نده کلی نو بیا بیا دا چار آغستا ای آخده آخده خزتی تا پوز کوم چی سوی اگه ٹک تا زمون کارو شو جی جی او بشی ستاسو کار او بشی وای دا دومره یری دلی ولی یری گما مونږ دې سخرو نه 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 مونږ له یری گو هغه خو بس کاسمه پچکنه کنه پچی
قاسمه ته پرون ټول ورځ چرته ورکوې ته خبرې زه چرته تللی وم چرته تللی وې دا په تا څه وشو او دا خوله در باندې ولې راله ګرمي ده که نه سسي او د پاسه پې ګرم کوم که نه زما خو ګرمي نه کېږي په دې څه وشو پمنې ممنې خو نه دي پرېږده که نه دا راته ووایه چې پرون چرته تللی وې شوټینګ له تللی وم شوټینګ ته لیونۍ شوې خو نه یې که ماما ته پته ولګې ده نو همدا هغوی سره تللی وم ماما سره تللی وې نو بل بل به چا بوتلم زه ته خبرې سونیا جهان هلته ګډي ده څه خبره ده مڼه ولې دا ډي چنګاوې لکه تاسو پو څه خبره ده بچی څه روان دي بسم نه دي روان دروغ مه وایه ما په خپلو غوږونو واورېدو چې تا خبرې کولې رښتیا وایي چې څه روان دي قسم په خدای چې هغه جینکو په خپله خبرې کولې ما ورسره نه دي کړې ورشه مه وایم مامو ته ورته وایم چې نیازبین د څه ګلونه کري پچت یاره دکان ته راځي کپړې رنګولو لا نورې سم نشته بس خوشفهمې کې را نه شي د لوپټو رنګولو په چکر کې په تا سر ګرځئ مون خبر یو تاسو مونږ نه دا ورځ بدل اخلي مون خبر یو زه به ولی بدل اخلم د دوی لازه سونیا جهان سره سم مقابله او د مال چې نه کې خو یم داسي هر چا ته هم داسي داړي چنګي لکه چې اس پګایا ته داړي چنګي او یاد لره زما د بابا پیسې حرام نه دي چې دی لول پټې رنگ کې پوي شي نيسته کنه اس چکر ویم خو درتا ممتاز هغه نن سونیا جی را روانه ده نو هغې له هماغه کباب جوړ کړه کوم چې د هغې خوښ دي جی زه کریمې ته ویم چې سالن دا والا ښایسته و نو سوچ مې وکړ چې تا له م واخلم شکریا لو خبر خو دلته داسې درکو لکه چې هغه دلته مخکې نه ده راغلی چې هغه خوشحاله دی نو پرېږده چې خوشحاله یي چې تا خفه کوي چا ته د خوشحالېدو هېڅ حق نشته دی نو ځکه ما داسې خفه شوم کریمې لکه چېرو خبر نه یې چې په دې کور کې څه څه کېږي مامو مامو منی که دی تا دی انجام بخنوی ما آقا در ننه کمی خبری نمانی کردی دی چی دینه بیمانی کردیشم چی خوشحالی نو یود بخوگی خبری ما سرمو کی مینه نسهی تا مینی خیرات سهی ولی پریشان یې لیکل نه کیږي زمانہ نو پدې کې څه ګران دی ډېر ګران دی دا عشق نه دی آسان دا د اور یو سمندر دی چې څوک پې ورګټ شي وي څه ویلوې ژوندون دی کیش کنو آسان بو دا سکرپ زما دا وسکار ندی نو پریدا و دا سکرپ عشق بو کو جی یو خو پلگ لگ خبره یریگی تخیاما دا سنگ شاعری
نبس هغه هیروین یم دومره لفظونه خو مالم رازی زه خو وایم چې کم کار ګران ښکاري نو د هغې سره عشق کول پکار دي آسان به نه یي خو مزه خو به کوي که نه پرېږده سکریپټ داسې وګڼه چې مینه ده بیبی ته ووایه چې ناوخته کیږي څوک بیبی م راغلې ده خو ما خو نه دی لیدلې ای خانه په یو پیره راته ولې نه وې بیا بیا سل پیرې چکرې به مال راکې ته د بیبی خبره کوم د میډم سونیا جهان یې نو داسې وایه که نه دا څه بیا بیا بیبی بیبی لګیا یې کې هغې ته ووایه چې ناوخته کیږي مونږ ځو ورته ووایې نه خانه نه مونږ د حیام صاحب نه ډېر سخت یېرېږو ته مشکې مقدس یې ډېره مقدس یې زه یم سیاد خو پاتې کېدی نشما واه واه مطلب چې ته خوشبو یې خوشبو په شان مقدسه یې ګوره ما ته درې ځله د پروډوسرانو فون راغلی دی او تاسو ته پته ده چې پروډوسران څوک دي خانان دي نو زه څوکم هغوی ته ووایه که نه چې ناوخته شو څه شوي دي ببوجي وګوره که نه قاسمه بچي پته نه شه څه ګډې وړې خبرې کوي خامخا ګوره تاسو ما ته هوښیار انسان ښکارې زه دوی ته وایم چې میډم ته آواز کوې خو دا ترور اډو زما خبره نه اوري ای خان ودرېږه دا ترور دې چا ته وویله ها یا خانه دا ته موږ سره خپل ولي ولې جوړې زه ببو یم تم راته ببو وایه بس ببوجي موږ ورته آواز کوو وړاندې تو ګڼه چې دا سا واګانې دي د څو ساعتونو فقط یو ښکلی سهر وي دا څه روان دي هغه وګوره بیا به هغه تیر شي بیا به مونږ جدا کیږو تو خو خوشبو یې خو ته به بیا هم خورېږي ته ولې شرم نه درځي ولی پس کړی چې زو شرمې کوم په داسې د چا تماشې نه کوي مونږ ماما ته وایو خپل خون ګوري کنه ته ځانم وته وایا چرته روان شوې هغوی مټې سرپ کړو د سونیا سګرټې غوبل لاغستې مونږ څه وکړو ته خوره شه چې دا عشق په تا صاب نه دی دا هغه احساس یې چې تا سره احساس نشته خیام سوک ماما غب بهر میډم د پاره یو سړی انتظار کوي هغه وایي په میډم لیټ ناوخته کیږي او که نه په ما خو ناوخته شو خیام د خبرو په جادو کې مې تاسو داسې ګیره کې چې د وخت راته اډو پته نه لګي دا څوک دی قاسم ستاسو زوی د ممتاز خوری دی ویری هینسم بوای بالکل هیرو ښکاری فلم کی بکار کی مونگ فلم کلب فلم کلب دومره خطرناک ښکاره مزه چې څوک هم را سره خبرې کوي نه یوریږي
مالی اجازت راکی قاسم کیوٹ ماما مونږ لاړ شو نه تما سر باندې کېنه او ګټ شه ته راځه دلاشه دې ځای نه السلام علیکم وعلیکم السلام قاسم اروره ډیر دینه وخت کو شرط وی ولی سب مسله شوی نه سم مسله خو نشتا خو سه خلک په بیا بیا راتل او ستا ته پوس پی کولو زمونږ ته پوس سوک سمنه بس هغه راغلی پولیس والا پولیس او لیډیز پولیس والا راغلی وی کاری چې ته هم څه غلام لا کړې ده وی به نه مونږ ته مونږ غلام دا څه بکواس کوئ تاسو را پټ کړي به دې وي کېدی شي د چا زړه آخر د زړه غلا خو غلا وي که نه ښه بس ډېر یې نه تنګو د قاسم ورور پریشانی زه نشم لیدی اوسوکه که نه اصل خبره ها ها هغه جینکۍ راغلې وې هغه رنګ له چلوپټې راوړې وې بیا بیا ستا تپوس کولو تسلي نه کېده دا غیدوانو زمنګ ته پوسی ولی کول تاسو صحیح رنگړې نه و هغه غوړې چې ته رنگ کې کنه دا خو به نه ده خو یې کنه په خبره رنگ می کاته په خپل رنگ کې اورې دې دې کنه فضول خبرې مکه وې تاسو دا صحیح سم نشته دا خلون ته فکاری کا سم رورا ډیر ساده ګولې ته دومره خسته ځوان زلمی چې جنکه پتا نه مینهږي نو لې په ما به مینهږي سه هغې خو په تا پسې لیونی کېږي ځکه خو بیا بیا چکرې وخي څه دې ګنجي پسې خو نه راځي یاره بس کې یو جینۍ په ما مینه وه خو پلار یې نه رضا کېده که مور مې نه وی بیماره نو تختولې به مې وی بیا ته ولې خاندې زما مور بیماره ده او ته خاندې چې کوم کار تا نه کېږي نه کنه نو په هغې کې ستا مور بیماره شي ډېره ښه بانه ده بس کا بس کا قاسم ورور پوهېږي کې نه وبې وهم وکړې چوپ هر وخت جګړې مه کوئ تاسو ورسې ما مه پریشانه کوئ ریسا به ګورې وخی او وسه و راکړې هغه سونیا جهان سره خبرې کولی شم شوټینګ کې بیزی ده شوټینګ خو نن خو هغوی د خیام صاحب ملاوېدو له راتلل خبر اوره سونیا سوزګار اکټر نه ده شپږ شپږ فلمونه یې ساین کړي دي خیام صاحب هم سوزګار شاعر نه دی په زارو په منتونو د خپل فلم سکریپټ پی لیکي یو خو سونیا بیبیم د سنه خبر نه ده داسې پالتو خلک یې په سر کې جوړې دي روکه شه ولی په رښتیا مونږ هغه جنکو ته ښه ښکارو کېدای شي هغوی ته مونږ مسخره ښکارو څنګه چې سسی مونږ ګڼي ځکه خو راپورې خاندي خو بیا هغوی دوکان پورې ولې راغلي مونږ سره داسې ولې خبرې کولې لکه چې نه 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 دواړه یو ځای توبه نه ضرور دا
ټوکی وی څنګه چې سیما پورې کوي، خو که هغوی په رښتیا د دې مطلب دې مونږ دومره بد نه یو. سونیا جیم ویل کنه چې مونږ هینډسم یو، سم هیرو ښکارو، که هغوی مونږ خوښولی شي نو بیا رنگ را رنگ را رنگ را رنگ را رنگ را سسی مونږ ولې نشو خوښولی؟ سسی مونږ سره مینه کولی شي. رنگ را رنگ را اخور چې مخ همیشي زړګي زمان رشي خیالونو کې دې ګورم بې پروا زړګي مې پتا بیلو زړه شي تاسو سی سسی تاسو ته چې ګورنه دا دنیا ودرېږي، تاسو سلیپنگ بیوٹی ہے یا پرشتیا سسی چې پکټ کې د ناوې په شان پیغم پرته ہے؟ ته گلاب د خورو ورو پاڼو په شان نازک خیستہ معصوم شان سسی. سسی مونږ له اوس په خپل زړګي کې زیر راکی ګورے، ما ستاسو په صفت کې غزل هم لیکلې دی، تاسو به ضرور خوښ کوئ چې ولولئ نو خبره به شي چې مونږ دومره ساده نه یو. ما په تا لاس اوچت کړی دی نو ولې تا زما نن ټوله خواري د خاورو سره خاورې کا؟ مجبوره دې کمه زه اوس به زه خپلې مړې خور له څه جواب ورکوم چې د کوم ماشوم ما په خپله غېږه کې د پالنې قسم خوړلی و؟ نن هم په هغه باندې لاس اوچت کوم. ستاسو هیڅ قصور نشته ممو، ټوله غلطي زموږ ده. ته داسې دومره غټه غلطي څنګه کولی شي قاسم؟ څومره باور کړی ما په تا او تا داسې وکړه ما سره؟ ممو داسې نه ده څنګه چې تاسو ګڼئ. هغه ورځ ته ما سسی سره په چت ولیدی او نن د هغې په کمره کې تا له خیام چت درکړی دی او ته هم په هغه چت باندې ډاکه غورځوله. سوچوکا که خیام خبر شوی وی نو د دوو ټکو عزت پم زمانو پاتې شوی سبا ویلا غو ستانی از بین چې کم تا ډیر پر ناس ساتلې وو تا هي تال داسې لدر کا. مونږ نه ډیر غټه غلطي وشو ممو، معاف مې کړئ، بیا به نه کیږي. رښتیا رښتیا وای ماتا، رښتیا وایا، کم زیتا خبر رسیدلی دا؟ لا خوشورم نده ممو، سسیده دی پاک لایس نده خبر جسم دینو بس زمانگ دار خو تا داسه سوچم اونه که قاسم سکا چی کزا ام غالم نو تاله حسم نشم کوله تینا مخی چی نوبت دیزی لراشی چی ستا پا وجه تا غدلا سززلی لشمو سما مړې خور له بیا هغه پیغورونه ورکوي. ته چېرته لاړ شه د دې کور نه؟ معاف کوي ممو، لاړ شه، ټولو دپاره به غوي ستا دې ځای نه تلل.
ځړ شه. ټیک ده مونږ بلار شو. مونږ معافی تاسو نه دې دپاره خو نه غواړو چې تاسو مونږ په دې کور کې پرېږدئ. مونږ خو صرف دې دپاره غواړو چې مونږ خبر یو چې مونږ نه ډېره غټه غلطي شوې ده. بیا به نه کوو داسې. ته به د سسي خیال هم د خپل زړه نه وباسې. ومې ویستو ممو زړه نه مې ویستو. ستاسو قسم چې ومې ویستو. تاسو خفه نه شئ مونږ نه. قسم وخوره زما د سر. ستاسو په سر مې دي قسم. ومې ویستو خیال. بس تاسو زړه ښکته پورته کوئ مه ممو. زه تا ته دې ځای نه د تلو دې دپاره نه وایمه چې زما تا سره مینه نشته، بلکې دې دپاره چې زه د خیام ښځه یم. د خدای عزت خیال ساتل زما فرض دی. تا باندې باور کولو کې مالا پروایي وکا. کاسې به بچې ته بد هلک نه یې. ستا عمر داسې دی خپداوی چې ته دې ځای نه لاړ شې. ما ته معاف کړي، لاړ شه دې ځای نه. وګوره په دې میز څومره دوړه پرته ده. لوښي خو نه مخکې د دا میز نه شو صفا کولی سه. بس خبرو له ډېره زیاته تکړه یې، نوره د کار نه یې. وای دا په ممو څه شوي دي؟ په خبره خبره مې رټي. اوس په تا څه شوي دي قاسمه زویا؟ هېڅ نه. یو هغه سونیا جهان چې ده که نه، کله نه چې هغې دې کور ته راتلل شروع کړي دي که نه، هر څوک داسې په هوا دې اسمان سره خبرې کوي. افت یې دې کور ته را دننه کړی دي. او هغه ته وګوره، حیام صاحب سره د چا پروا نشته. خدای خبر ده بوډاتوب دا عشق. ته خپل کار سره کار ولې نه لرې کریمې؟ په هره خبره تبصره کول ضروري ده څه؟ تا د خیام کور دی چې څوک غواړي اوسی بې او چې څوک غواړي وباسي بې. بس ته په هره خبره کې را دنګه ما. څه مطلب؟ څوک په دې کور کې اوسی او څوک وباسي؟ څه شوي دي څه؟ ولې ته عقل خبرې کولو له څه کېدل ضروري وي څه؟ ما سوچ په تاسو مخکې خو به زما خبرې په تاسو داسې بدې نه لګېدې، اوس خو به په هره خبره باندې رټې. دا فضول خبرې د خولې نه مه وباسه هر وخت. تپوس دې وکړه که په سامان راټولولو کې ده ته څه تکلیف وي نو مرسته وکړه. ده څه قاسمه زویا ته چېرته روان یې؟ ته خپل ترکه روان دی. ورشه برچت نه د کپڑے راکوزی کا هیڅ ضرورت نشته. مونږ به خپله پیکنګ وکړو. ببوجی له تکلیف مه ورکوئ. مو د کور اوویستی هغوی به مې ولي وباسي. څه وجه؟ تاسو دلته څه کوئ؟ ځای دی زنه. ولې مخکې خو به هم راتلم او نن خو دې کپړې هم سمې اچولي دي. سسي ځای دی زنه، ښه نه ښکاري. پلیز ځای دی زنه اوس. یاره یو خو ته یو ستا ممو هر وخت په دې کې چې ما بے حیا ثابته کې. او یاره یم بے حیا، زما د پلار کور دی، چرته مې چې زړه غواړي تلی شم. مونږ چې کله لاړ شو کنه نو بیا شوق سره راځي. شکر باسه چې زه دلته راځم، کنه زما چې ترم دې کبړ خانې ته نه راځي. زه وایه کنه چې څه چل شوی دی، ډرامې مکو زر وایه. زړه مې نه لګي سسي اوس.
خواده مزل کیږي زمونږه خو خانو سی به اوس د خپل تر کړه زی چاچی په دروغم ته پوس نه کړي الته به زلو لګي او دلته دینه لګي او واورا تا غدو هیروینو به سکے چاته به ګوري وهی هی بکای دا زیس نشته مونږ کله پورې د ماما په وګو داسې بوج یو دا چا داسې ناڅاپه لیکچر درکړی دی ضرور به درته ممو سویلي کنی په یوه شپه کې دا خیالات څنګه بدل شو ولی مونږ خپله فیصله پخپله نشو کولی همیشه به ستاسو د پلار محتاج یو چې کله مو زړه غواړي مونږ بې عزته کوي ذلیل هم کوي ومشړی سو شو قاسم ما خو ته همیشه خپل ملګری ګڼلی نه ده پکار زموږ ملګرتیا نه ده پکار خپل ځان سره کې دی چې صرف تی پکې مونږ پکې چېرته یو سیو سسی مونږ تا دپاره څه یو مونږ څه د لوبو سیز یو مونږ څه ساتلي ځناور یو مونږ څه یو چې ستا پلار مونږ تاله راوستي یو چې کله مو غواړی چې ومشړی کله مو غواړی چې لته راکوي قاسم ولی صرف تاسو سره ژبه ده مونږ هیڅ نشو ویلی مونږ ته هیڅ حق نشته د خپل ژوند د فیصلې کولو سسی مونږ فیصله وکړه چې مونږ به دې ځای نه ځو او ځو به ضرور وایي نو زه ورکېږه زما در باندې څه داغه فضیلت چاچی هغه خو به نیکه جو خوري مامو ایثار که دی سسی لورې دې ایثار که کنه دی پسیندې لا هوشي دی مړ دې شي زما د طرفه ښه مامو مونږ وزو کاسه مزویا دی سار کی کنا بے مورا بے پلار از ویرے سنگا بجود گئی مامو چھو تینے شی ساروں نیسی ساروں کا سمجھ ویا نہیں سارا وا چھ دا سے دے دگو تینو سو گرزو یا نو سو پم پدے کور کے ددی عزت نہ کئی پرے دے چیزی رنگ رے سار رنگ رے چھنکی جنہ کے والے دا سے پکو لو مخ چھ کل ازلا غواری دا کور روزی دا پورا تانو خمی دا زان نراتاو پڑے دے وہ سم شریفہ نخ کارما سونیا جہاں تا تو اگورا پا غور مجال دے چھ پا پریشانے کم پریشان اخکاری تب دخفل لور نم سجتا کا دا سی خو موائے مسی کا سسی دا سی کیا تو سسی مگو دا دشوی ستا خزر مسلی گن من زما کور دا رام نشے کنی پا گولے با دی علماء سسی تا پارم بزدین شے کولے زمون جی ما دا عرض کاؤ کزمون دا کور پا دورشل دے کدمم کی خودو کنا نا پا گولے با دی با دی